شراجو بسم الله الرحمن الرحيم تيرواز مو ريفيو مينو باندې کار کړنه جو ویو مينو تر فاویو کې لمړی موږ د ورک بوک ویو زرو ورک بوک د لیدلو حالتونه معمولا موږ د درې حالت لرو څو حالت لرو درې حالت لرو نورمال دی پیج بریک دی او بل پیج لاوټ ویو دی کم کم یو غنځي نورمال پیج بریک او پیج لاوټ ویو نورمال ویو کې دار کم دی سپاده کې د غاتی حالت موږ اکثر خلاص دی نورمال دی حالت دی بل به پیج بریک ویو دی د پیج بریک ویو د پاره بازار سم بل ډاکومنټ پر خلاص کړ مثال ورته دا ډاکومنټ دی کله دا ڈاکومنٹ پیسل بدا ڈبل سا ٹیبل ڈیر گاٹ ہوئی اوسے پہ گاٹ کو اوس پہ پیج بریک وی کیو مرتش کرا کی مرتش پیج لاٹ منی کول چس مرتش دا مکمل گاٹ چھ چھ دی دا پرکشنی کھنی سپو بن چا پیج دا گاٹ چھ چھ مرنا دو چھ پٹول بن چا کو دوست بکشنی کھنی سپو چا پیج دا ما دا کھنی سپو نش کرا کا دا گدا پر مرتش سپدا کو پیج بریک وی اوس کھس بدا کو نو کم ڈاکومنٹ کما سا ہاتھ پکما سپا کی چا پیج دا گرے بجلا دلش کرا کی نو دا صاحب اول صفه کې چاپیږې دا په دوهمه صفه کې دا په درېمه کې دا په څلورمه کې پنځمه کې شپږمه کې پسې دا اومه واته دا رقم نه هم اره په جلا جلا صفه کې چاپیږې او پیج بریک پیج اوټ وی بیا نه لا رقم نه کده ورډ په شکل باندې په ماغه شکل جلا جلا په وای واسه په کې دښ کار کوي هر صفه جلا جلا دښ کار کوي دا غ درې یو ګاندې په کومه لته پیج بریک یو غاړي نورمال یو غاړي او که پیج اوټ یو غاړي بل بیا کسٹم یو لرو کسٹم یو ادا سوای کته چیر د مثال بڑا ولې کنه ولرې او غواړ چې دا په خپل خاص باندې په خاص تیب سره ښکارا کې ناراضه کسٹم یو ته څنګه کسٹم یو کومه موږ نه لرو نو زه راځم یو ویو ویزا پکو سره کوم د مثال بڑا زه راځم ډاکومېنټ سره نشې کوم دوه مرنه نشې کوي غواړم دا حالات ځان سره ثبت کړم نو کسٹم یو تر ازور تم اډ دا د وان په نام سره زفق بل بار بیا زم ډاکومېنټ شډې لیر کوم وړ چې دا حالت مې ځان سره ثبت کړم نو یو تر ازم ورته چې دا هم څه پک اډ کړم مڅه په نامه سره دوه په نامه سره اوس دې کړه دا الته مرته ټیک مارک راکې نو ویو چیزه پکو د پرنٹ سترنګونو سره سب څه کیا د پرنٹ سترنګونو چې موږ بیج اوټ مینو کې ویلو د پرنٹ سترنګونو سره سب څه کیا د هایډن راز او هایډن کالمز فلټر سره سب څه کیا یعنی کوم راګان موږ فل هایډ کړي وکم کالمونو چې موږ هایډ کړي و هغه سره سب څه کیا دوه ټیک مارک واکه دوه سره سب څه اوس دې کړه دا اصل ما هو ډاکومېنټ دوه حالات ځان سره سب کړي و اوس غزا غواړم چې غاول حالت لاړ سم نماز اول انتخاب مې شو باندې کلیک کوم ډایرکټ غاول حالت باندې او دوه حالت غواړم لاړ سم نو دوه حالت انتخاب مې شو باندې کلیک کوم ډایرکټ موږ غدو حالت باندې یعنی په خپل خاص موږ یو جوړو بیا کولای شو هر وخت پسنی سره خلاص بل رولر ښکارا سي کنه ټیک مارک ستا ښکارا کیږي او ټیک مارک دونه بیا نشکار کی رولر دستا نشته رولر باز پیج اوټ ویو کلر نو دا غل ور خط کاش یو انچ دوه انچ درې انچ د صفه باندې زکو ښکارا دی ټیک مارک زکو موس نه دي ښکارا دا غل سره وسه ګریډ لاین کساس په دا ټیک مارک نو موږ په لی اوټ منی کې مولو ګریډ لاین دا جلی ښکارا کوي کنه هیډینګ دا غین ونه نشکار کوي کنه نشکار کوي نو دلته په ویو منی کې هم وایو ګریډ لاین ښکارا کوي کنه نشکار کوي او بل هیډینګ ښکارا کوي کنه نشکار کوي د فن هیډ کلمونه او درګانو ان ونه نه یې ښکارا کوي ټیک مارک کوو کنه نشکار کوي بیا ټیک مارک نو ورکو فارمولا بار فارمولا بار دا غلوړ بار تل کې چې پدې کې موږ کولای شو په اسانه سره فارمولا سره ورسو نو دا ښکارا کوي کنه فارمولا بار ټیک مارک کوي ښکارا کوي چې ځنه څه بیا نشکار کوي او دا سره سره زوب دزمو ډاکومېنټ انځ دې کړ 200% 200% 300% او یا کسټم په خپل خوښه توای ته مثال بډا وسره 500% نه دی ډاکومېنټ په پاغه نظر نشدي کینو هغه خیره نه 400 400 بلبو نس کوله پر دا هم چې 300 نیوی په نظر نشدي ډاکومېنټ 500000 نشدي کی 300 نیوی او 100% به ته نورمال نظر بل په زوم کې به شي پات سوم زوم پټ سلیکشن کوم ساحه چې ما انتخاب کړی دا سلیکشن در نشدي انتخاب سي صحیح در نشدي نو هغه انتخاب سي صاحب یو سر کم کړی دا نشدي به کس کنه ما به سره راولي او 100% نورمال نه زید راول او بل زوم ټو سلیکشن سیم موضوع د کومش په زوم کې وای نو صاحب مې انتخاب کړی واسه انتخاب سي سر نشدي کوي نو زوم ټو سلیکشن انتخاب سي صاحب سره کم سي رنیش دی بس داغه څخه راوړسته پسې نیو ونډو زمړ دا ډاکومېنټ ګور ډاکومېنټ پڅنه ما سر دی دا ډاکومېنټ پڅنه ما سر دی دا وخت په نامه سر دی وړاندې دا ډاکومېنټ په بل جلا ونډو په جلا سکرین کې مشکارا کوم نو نیو ونډو باندې کلیک کوم نیو ونډو کې موږ ته همدا ډاکومېنټ ایز پر کې نه سر په جلا ونډو کې مشکارا کوي دا په ول ډاکومېنټ کې هر څه تغیرات په دوه ډاکومېنټ کې مې نه مارا غلطه خو زه خبره ده چې موږ همدا ډاکومېنټ په جلا ونډو کې سره کام کړی ته مشکارا کوي ارنج ار کما هڅه نه کړل راخلاص کړی و هر څه ډاکومېنټ مې راخلاص کړی هغه ټول سره منظم کړ ټایل
ټایل داسې کونج کې یو په یو کونج کې بل کونج کې یعنی په کونجونو کې داسې یو یو شکل د ښکارا سي دا ټایل مود بل یو هورایزنټل ټولې په پکې شکل د ښکارا سي نظر حساب سره راځي اول دوهم دریم څلورم ډاکومېنټ او بل یو چې ارنج آل ورټیکل ورټیکل ټولې په مونډه ول په یو ونډو کې د ښکارا سي او بل یو چې ارنج آل کیسکیټ کیسکیټ کې انتخاب کو هر یو جلا جلا سکرینګ کې په جلا جلا ډول څه وکړي ښکار کې په جلا جلا ونډو کې خاص کر په جلا جلا دا به کوم حالت وو کیسکیټ دا غږ غروسته پسې پریز فین پریز معنا یخی پریز معنا څه شي یخی پریزر یخ چلل مو ملدلی چې یخی دې نو پریز معنا سره کوم یخی پریز دا سی وای اوس ګوري کچیر مثال دا ټیبل مو جوړو دا ټیبل کزلان دی راځم اوس پریز پین دې لپاره کړی ګوري کزه دا وینډو پیسلا باندې لاندې ټکم ټیبل دی لاندې راځم دلته راغلم ها ایز مې بلاس کار وکم دلته کوم ټیبل جوړ دی اوتوماتیک کال مونږ ټیبل مونږ کې زو ډاکومېنټ کنټرول باندې کلوز کوم یو بل ډاکومېنټ بزر خلاص کوم دلته دا غد ایم ایس ورډ په نام سره دا دغه به څه ورس کوم دا ټیبل ټیبل ډېر ورس دی دلته پوری کوم راځو دلته اوس مال میر چې دلته دا کوم کالم دی دا کوم کالم دی تر واسه ټیبل نیو انتخاب کړی دلته مست مال میر کسا ټیبل بیا خو بخینه مال میر پر ټیبل کلا دونه کار کیږي په ټیبل کې تاسو ودرې دلته مال میر دا پاد نیم کالم دا نیم کالم دی او کالم دی د سکور کالم دی او کچې دا ټیبل نیو بیا نه مال میر نو دلته مست نه مال میر چې دا کوم نیو باندې یا دا کوم کالم دی نو پریز پین اوس په دادم کچې تاسو واړ چې د خپل د ټیبل اول را یا اول کالم یا مشخص ها وې درو چې هغه سکرول بار سره نقشه کیږي دا غدا پارټیسپټ پتا کو د پریز سره لمړی دلته پریز ټاپ را هغه د سره پریز کله چې هغه پریز سي اوس د سکرول بار سره ته کوي هغه ول را اوس سکرول کیږي هغه دغه سیخې سول ودرې ده ان سکرول بار کړه تاسو لاندې بیاس اول را دغه رقم ولاړ او ان پریز بیر سبا کا پریز خو باسه او پریز پرس کالم اول کالم پریز کا اوس سکرول بار په پوکی ډول سره کوي په پوکی ډول ته سبا کیږي پریزنګ نکي یعنی هغه اول کالم پریز یا خیس یعنی پرخه په ځای باندې ودرې دي ان پریز بیت د پریز خو باس او بل ساده پریز لرو پریز پین پریز پین به تاسو وای کچیر کساس پاید مړ پیج اوټ منی چویلو ک پیج بریک مړ زپکو پیج بریک مړ تاسو ویل ک هر څه کې مړ ولاړو د غسل وړ خو شپا خو پر دې ځای باندې پلس علامه زپکیږي نو هر خانه جلا جلا سپک چاپیږي نو د پریز پین کچی تاسو په هر ځای کې ولاړیاس پرما غزا باندې غره کم مثبت علامه اضافه کی نو داغه سل وړپا او چپاپا دوار سره کوم سولې پریز سولې هغه کلاس راګانې مې سره کاين تاسو انتخاب کړو نو دا پر مرسي سپدا کول دا پریز پین څخه استفاده وکړو سر مشه له خلاص ان پریز بیرته پریز څخه بس او بل به وایي سپلټ سپلټ معنا چې لکول ویشل اما هغه رقم لکه پریز پین اما هغه رقم اوس پاجل خو خبره داده چې په یو وخت تاسو کوم ډاکومېنټ دی جلا ال تاسو هغه راګانې هغه کوم ساحه چې هغه پریز کول خو به دار کم کار کې چې سر بده ځای کې راځم ډاکومېنټ مثال بڑھاو سره یو سره ودیشي میرات خو ورسته ګور په دې کې بجلا بل سهول دلس خو دا پریز ما زغې واز لوړې خې دي په لاندې کې تاسو کوست کې نه سپلټ کې چین خاف کې د ډاکومېنټ څلور برخه باندې شي په هر برخه کې تاسو کولای شئ ډاکومېنټ جلا جلا صحیح سبو کې وې ګوري داګه دا پارټیسپټ کوي د سپلټ خو سبو کوي او هاي ډاکومېنټ سبو کوم پټه کوم ډاکومېنټ دی ایم ایس ورډ تر پنامه سره او غړم سبو کوم پټه کوم داګه دا پارټیسپټ کوم دا هاي سبو پټ کوم ډاکومېنټ سره کوم سو پټس او ګارډز به څه کارای کو نشي زبالا کو ان هاي کم ډاکومېنټس کارا کا هم هغه ورته انصاف به ته بش کارس ویب سایډ بای سایډ ډاکومېنټونو بغل بغل فارن چال کې دا موضوع وې سایډ بای سایډ ډاکومېنټونو بغل بغل باندې ښکارا کا ویل نو شوش کارا هله خوش بخش دی دلته یو کار مش کړو نو اول د وار فارن چال کې مرسته کوم ته خاص کې نو کیس کې رضی زبر اصل ته ورټیکل ورته انصاف کا نو دا سایډ بای سایډ سره کوم ښکارا سره وسته تاسو سایډ بای سایډ باندې کولای شي دلته څنګه کرونو سکرولینګ یو ټیک مارکس ده ته دی وځ پتا ده کچې د مثال وړاندې دا ډاکومېنټ موږ دواړه 60 بای 60 بغل بغل باندې ښکارا کوم یو 60 بای 60 دی اوس کیس کېټ اوري اتوماتیک به ور دي کلوز کوم نو ډاکومېنټ نمبر اخلاص کوم ایکسل بر اخلاص کوم یو ډاکومېنټ دی د وان په نامه سره د اس د ډاک بک وان په نامه سره نو زه راځم ویو ته ورته هم چې یو بل ډاکومېنټ هم درته خلاص دی وینډو په بل وینډو کې مړ خلاص او زه غواړم دواړه سایډ بای سایډ وښ کرا کوم سایډ بای سایډ دیولې کیس کېر ته ورارسي سایډ بای سایډ کې انتخاب کړي معمول دا سایډ بای سایډ دلته مرسته تاسو د ارنج آر کې دغه عادت دغه ټایل ته ورته دی معمول چې ورټیکل دی انتخاب کوي ورټیکل سایډ بای سایډ دی سر بای سر څه وکړ کرا ته دلته سره کرنو سکرولینګ داس وای اوس ګورې ز پاول ډاکومېنټ کولاړم
سکول برکت د کوم بابل ډاکومنټ کې سکول برکت وس بلې کې ورکه بابل کې مسره کم سي ورس د غیر پالکو سن کلر سکولینګ اوس ګل سکول برکت د کوم بابل کې شته کیږي نه پښته کیږي او ریسرچ ویندو پوزیشن کچې د حساب ډاو زدا یو څه نه کم دبل سره غټ کم وړه چې بیرته غاځه حالت راول نو ریسرچ ویندو پوزیشن بیرته خپل اجازه حالت راځي اوس نو اجازه حالت کې ارنج آل پرزنٹل مرید انتخاب کړی نو هغه اجازه حالت کې چې به هر وی انتخاب کړو هغه حالت راګرځي نو ریسرچ کچې تاسو به انتخاب کړئ او داغه سره ورسره پسه سويچ ویندو موږ بوکوان کې ولاړو وړاندې چې بوکوان دوه هم بوک ته واوړم ان دیو ډاکومنټس کوړ چې موږ بل ډاکومنټ ته واوړ داغه پچې سپدا کو سويچ ویندو سره سپدا کو او داغه سره ورسره پسه ماکرو د ورډ اخر درسو چاته مویل و چې ریکارډ ماکرو په مرسته باندې کولا سوچي یو ماکرو ریکارډ کو ماکرو کټ داو کله به تاسو هر څه لیکي هغه ځان سره سپتی بیا که هر وخت تاسو غواړ چې هغه ځا پر ځای ولیکئ نو داغه د پچې سپدا کوي دا ماکرو څخه سپدا کوي له ډاټا موږ لیکلو غواړم چې هغه ډاټا به تراول راځم ریکارډ ماکرو ته ما خو ها نوې ماکرو نه ریکارډ وی ماکرو ښکارا د ماکرو ون په نام سره ماکرو مار کټ کړو نن باندې کلیک کوم ډایرکټ پاګر ترنه کې پاګو سلونه کې ماګه ډاټا بیرته ته وبیل کې نو دا د چې شو صفه ده ماکرو وظیفه بل ماکرو مر کارواسي بل مر کارواله سره چې ماکرو کاندا سره کارواسي جلا جلا ټاپ کې سخته وي نو دا د ماکرو اپ د وی ماکرو وظیفه او بٹن په ایڈوانس فلټر کې ولو چې په ټولو کې سلونه کې داسې خو موږ کسټمایز پکړو او بل هغه سره اډز ان ارز انم پر سټ منو کې ویلو کچیر مرتاس ځنی ارز ان زپ کو اوس دغه یو درمای زپ کړ دي د دې لپاره چې موږ مثال بڑا وسره دا غزن سمبولونه کوړ چې انسټ کو نو سمبولینګ کاراکټر د لپاره موږ تاسو یو مای ارز ان زپ کړی زپ کړی دغه لپاره د مای ارز ان څخه کوي او هیلپ هیلپ امر سم تاسو کولای شئ چې یو کومک تر لاس کې د ایکسل اډوان یو سپورټ د آنلاین تر لاس کې فیدبیک ورکوي ټریننګ ورش کرا کې د ایکسل کمیونټي ته ورځي بلاک سټ اوارډ چوي نه او سجست فیچرز نه وړاندې زونه د ایکسل د ورکوي نو هغه تاسو کولای شئ هیلپ نه سره کې او پاور پیوټ ممل نه هغه تاسو باندې کولای شئ انټرنیټ کنیکشن ولري نو تاسو د غزنې ماډل نه بیډاونو ډیش پخ تاسو کولای شئ چې اډوانس ډول سره چټنه جوړ کړئ جوړ کړئ ممل نه چټون جوړ ود د فار د دې چې څنګه سپدا کو د پاور پیوټ څخه پیوټ ټیبل نه باندې تاسو کار کوئ چټنه جوړوي دغه د فار پاور پیوټ څخه سپدا کو ممل په ټول کې نه سته ایو از دلی موټر نوٹ کړی دی کله سپونو نکسم نکنی او داغه سره سره پسې فایل ټول سیم تکرار مو زده ټول په ورډ کې ویل نه وشه بده کې نه سته ټول د پرنٹ میتود څنګه چاپو څنګه نو ډاکومنټ خلاص څنګه سیو اس کو څنګه ایکسپورټ او نو دا ورډ تکرار دی نو نو ډاکومنټ اوپن جوړ سوي ډاکومنټ خلاص او سیو داغه ډاکومنټ سب ته ببل باندې سب ته هسټری ګورو پرنٹ اوه شیر کوه ایکسپورټ اوه کلوز کوه خپل مایکروسافټ اکاؤنٹ له سینه کوه او داغه سره سره فیدبیک ملاتړ کو په وی منو مهم ویلو او اپشن د ایکسل عمومي اپشنز دي نو داو مایکروسافټ ایکسل روان درسونه کې چلا مرتا سو په فارمولونه باندې کار کو چې به درې څخه انشاء الله فارمولونه شروع